دتېر نظام یو افسر ما زمنګه د اسلامي امارت څخه وختنی دی چې زمنګه په ګروپ کې تعداد دی 150 نفر دی چې اوس پیلن 14 نفر دلته موجود راغلی او نور سره په تماس کې یو په دې نږدې کې بلته خپل هوا ته راستان شي شیر تللی وي مونږه مختلفو هوادونو ته ترکیه ته ایران ته هم داسې یو تعداد نور هوادونو ته تللي زمونږ دوستان دي مونږ سره په تماس کې دي ان شاء الله هغوی هم په دې نږدې وختونو کې راستانیږي خپل هیواد ته اسلامي امارت چې تازه راغی حاکم شو نو وقت هغه وخت کې یېره تشویش ډیرو خلکو سره و ډیرو حتی لوړپوړو سره مو ټیټ رتبو سره مو اکثریت ووتل وروسته وروسته چې مونږ یې اوس تعقیبوو او دغه کوم کمیسیون چې اسلامي امارت جوړ کړی دا ډیر یو ښه او نیک اقدام دی په دې سره به انشاءالله ډیری بیرته خپل هیواد ته راستنیږي او مونږ خپل هم شخصا مونږ هم دا فعلاً چې اوس دلته راغلی یو او دغه یو نیم سل نفر ګروپ چې راتلونکی د په خیر سره زه په راس کې د اسلامي امارت څخه مونږ زړه له تعالی مننه کوو او کور ودان دا اوس چې راغلی یو زمونږ ډیر قدر عزت وکړه او هغه نورونه چې واقعت په نورو ملکونو کې دي هغه نه زه اله خواهش کوم چې هغه په هر کچه لوړ رتبی او ټیټ رتبی را دي شي ان شاء الله هماغه نظر په فرمان د امیر المؤمنین ان شاء الله خیر و خیرات دی چاته به ضرر نه رسیږي او څنګه چې د دوی د اسلامي امارت د مشرانو وعده هغه ژمنه سرته رسیږي ان شاء الله مونږ دغه نوی کمیسیون چې دایر شو دوی سره تماس ونیو دوی بالاخره مونږ ته د امکانات برابر کړي چې خپل هیواد ته راتاو شو راغلو هلته چې کله مونږ لاړو له ډېر واقعیت له ډېرو ستونزو سره مخ شو ډېر مشکلات نه دي ډېری مشکلات چې هغه لوړپوړي چارواکي چې په تېر نظام کې وو واقعیت زړه سوی ده چې سړي زړه پرې درد کوي چې هغه اوس هلته مزدورکاري کوي او لاس مزدوري کوي نو د اسلامي امارت څخه زمونږ بیا هم دا خواست ده چې دغه سي افراد اشخاص چې مطلب واقعیت په تېر نظام کې یو مکتب څښتنان وو اول ته اوس پېلاندې لاس مزدوري په حساب باندې هم شته دي هغو ته هم دغسې په همدې کمیسیون کې تماس ورسره ونیول شي چې خپل هیواد ته راشي خپل وطن د مور حیثیت لري او ان شاء الله مونږ هم واړو چې دوی سره وګه په وګه د خپل هیواد ساتنه وکړو د چا په مشکلاتو د څوک دغه نه کوي چې څوک ستونزې جوړوي مشکلات جوړوي په دې د څوک نه غولېږي چې اسلامي امارت یعنې وحشت په حساب معرفي کوي یو تعداد کړی دي مغرضو کړی دي نو هغه د هغوی خپل ادبونه دي چې هغوی ته دوی غواړي چې ادب ته ځان ورسوي واقعت زما سره د هغه ورونه چې په خارج کې دي چې په اره کچه باندې دي یو تعداد تماس کې دي نور دومره سره شخصي ټلیفون باندې تماس ونیسي زه به انشاءالله د مشرانو سره یو ځای کوم او هغوی به ټول له خیر سره ورو په ورو خپل هیواد ته راستنو بله ډېر خوشحالي احساس کوو خدای شته چې خپل هیواد هم ده او راغلي ډېر خوشحاله نو اسلامي امارت نه مو غوښتنه ده چې کار زمینه ورته برابر کړي روزګار زمینه او بل ټول ورونه خاص ده د ځوانانو نه چې راشي خپل وطن ته په شریکه امارت اسلامي سره اوګه په اوګه ودرېږي او دا زمون غټ کور دا باید دی غټ کور ته په شریک سره کار وکړي لکه څنګه چې تاسو ته معلوم دی د افغانستان اسلامي امارت لخوانه د افغاني شخصیتونو سره د ارتباط کمیسیون جوړ شوی دی دغه کمیسیون شپه ورځ کار کوي تر څو له هیواد بهر چې څومره افغاني شخصیتونه دي زموږ ساسي ورونه دي هغه خپل هیواد ته راستانه شي په دې هیواد کې په سوله امن کې ژوند کوي په دې سلسله کې دغه شپاړس کس ورونه تاسو ګوري دوی په ایران او ترکیه بعضی مختلفو هیوادونو کې دوی ژوند کاوه له دغه کمیسیون سره دوی اړیکه ونیولې دغه په سلسله دوی خپل هیواد ته ستانه شول نن د دغه کمیسیون مشر او د معدن او پټرولیم وزارت وزیر شیخ صاحب شهاب الدین دلاور سره دوی کتل د هغه ورسره مجلس کو دوی ته اطمینان ورک چې دا ساس خپل کور د خپل وطن مو د آزاد خپل ژوند کول شي او ځنی وختن دغه ملګرو درلودل شیخ صاحب هغه واوریدل او په دې برخه کې دوی ته اطمینان ورک چې دا به د اسلامي امارت مشرتابه سره شریک وي په دې برخه کې کوشش کوي دغه دوی دغه ځوانان ته د کار زمينه برابر شي دوی په هیواد کې په امن سره ژوند کوي عین حال کې د دغه کمیسیون لخوا چې کوم تصدیق پانی وی امن کارډونه واغه دوی ته ورکړل شو په دې برخه کې دوی هم وعده وکړه چې موږ نور پاتې ملګری په بهر هوادونو کې دغه هم راستانه شي عین حال کې نن د دغه سلسله کې د تیر دولت د دفاع وزارت ویان دولت وزیري غب هواد تر راستون شو دا عین حال کې د غزوانان او په دې دغه سلسله روانه ده ان شاء الله زموږ ساسي کم هوادوال چې له هواد بهر پاتې دي هغه خپل هواد تر راستنیږي او د خپل هواد په آبادی کې او په هواد کې په سوله کې
کې د امن ژوند کې به دوی برخه اخلي او په دې هیواد کې به خوشي کې ان شاء الله. بلې د افغانستان اسلامي امارت له خپل هیوادوالو هیڅ نه غواړي، دا خپل هیواد دی، هغوی کولی شي خپل هیواد ته راشي، دا هغوی خپل حق دی، حقوق دي، او په دې برخه کې دولت مصمم دی چې دوی کوم حق دی دلته د خپل باشندګۍ په سوله کې او امن او کې دلته ژوند کول، بیا د ژوند سهولتونه برابرول. په دې برخه کې دولت هغه مصمم دی، د دغه هیوادوالو نور شیم نه غواړي، فقط راشي خپل هیواد کې په سوله امن کې ژوند وکړي، د خپل هیواد په آبادۍ کې برخه واخلي، او دغه کوم چې د سولې او د آرامۍ د فضا حاکمه شوې ده له دې نه استفاده وکړي.